کزړونو سره یو کو او لاسونو سره ورکو دا کانی بلالونه سي دا بوټي بلاونګ سي سلامونه ونی کېلی سید عبدالمطلب اغا يم د کندهار افغانستان څخه چې پیلم د امریکا متحده ایالاتو په کالیفورنیا کې ژوند کوم زه ټول هغه ارګانونه اتحادیه نهادونه او اشخاص حمایه کوم او تر شایه ولاړ یو څوک چې د هغو ماشومانو لپاره کار کوي کوم ماشومان چې د زړه په مشکلاتو باندې مبتلا دي. هاي دیس از سید عبدالمطلب اغا فرام کندهار افغانستان currently living in United States, California. I'm strongly supporting and encouraging all those organizations, unions, and individuals, those they are working for heart warriors, and children, those they are suffering from heart congestion. Thank you.